صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. درود شریف پر شوقائیں. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. معزز علماء کرام و دادی مجلس حاضرین مسلمانان ورونو، ڈیرا دا خوشحالے خبر دا چنن پدا سے ویدارا کے مدد شرکت مقام لوشو جدا مدرسہ پاول کے دا لوم سرحد دا دین بنیادی خودے شوئے کابل موری سے اللہ دے پا قبر انوار نازل کی او بیا دا مگران قدر دا ٹولو ڈریر علماء استاد حضرت مولانا ایوب جان بنوری سے رحمت اللہ علیہ بنیاد دی جمعت نے خودے مدرسہ خود دین ابیا منتقل شو بل طرف تا خدا اللہ فضل دی دا جمعت او دا مدرسہ شاڑا پاتی نشوا او دا دی مدرسی دا ابیارے او دا ندم نسق او دا خدمت توفیق رب العالمین برادر محترم جناب حضرت مولانا قاری عبدالروف جان سے او داغ برادران و محترمان ولو بالخصوص دیر گران قدر رور دیر مکرم و محترم پمونگران جناب الحاج جلیل جان سے بیتا حوالک والحمدللہ پا احسن طریقہ مندے دا مدرسہ غیلی رخب کامیابی تاو رسولا و تاسولی دل چون دا دے مدرسے طالب علمان چی دلتے پینزو شپک کالا تیر کریو او بیا پا نور مدرسو کے دور حدیثو کونن اوی تا دستار فضیلتو شو او تا سولی دل کی دستر دا بناتو شو بدا او گنش میر جینکو تام سندون ورکلی شو و حافظان او ناظر اخوانان دا پک زیادی تا سولی دل دمارو دا ولی بذات خود کمون سوچو کنو حاجی عبدالجلیل جان سے عالم ندے او دا دی خاندان نا اللہ دا دی علم دا خدمت واغشت لوی خدمت اللہ دا علم واغشت او دا مدرسے خدمت دا اللہ واغشت او دل تکی دا قرآن و سنت در سنو خدمت اللہ واغشت او دل تکی حافظان جوڑی گی دا ولی دا دی بنیاد سرے دا دی بنیاد یو تکی دی یو تکی اگر دا دی که دی دا علماء دا منی نی ولی دی الکانی نوالا ما شموالی نوالا تر اوسا پورے دی دا علماء لاس سر لاس ملو کردے دی دی علماء پس سپلے کوچھتے کردے دی دی دا علماء خدمت کردے دی اللہ پاک اغس سے لپ دنیا کے ہم ورکلا چی دا علماء خدمت تے اوکا او دا محدثینو لمن دیونی ولا او دا غی پیزار دے اوگر دو دنیا کے خیم انشاءاللہ استاسو پلاسو استاسو پا خدمت بدا دے مدرسینا حافظان او قاریان او عالمان انشاءاللہ پیدا کی دا بنیاد دیجی زمانونو علم دا یو دیر لوی رانا دا او دیر لوی قیمتی شیر علم او دیر مخ کی ماتا محترم رول عبدالروف جان سے بھیلی دیر مخید قاری ایوب سے دی مدرسہ کے دی منگ جلسے لبرازی بیا خو ما سر روز کم دی دی خود جات مصروف ما محترم عبدالجلی جان سے پیلی فونو کو بیا کسان را لیل جی خام خام درازم با ورنو ما خام خود کم بشکم خو ماس خوتن تو بجو نفس ما 2001 سا دا 21 سالو چو بیانو نکو چی تم شپی بہر بیلا خبر دا و
ورنه نه کوم بیانونه خدا په ما ډیر ګران دي او ما باندې ډیر د زړه نه ګران دي نو ادارته د حقیقت وایم نو دا څو خبره ته وایم اسکو بنیادی سیز دا دے کہ تاسو بچو باندے علم و خیال مانتے جو دا علم سہرہ دے بچو تا پغار ورما چھوے قسم دے دا علم چکم برکات دی دا دنیا را گنڈا کھنا دا دنیا کدا دا ٹولی یونسٹیو کالجونا ڈاکٹران پیدا کی انجینئران پیدا کی اقتصادی ماہرین پیدا کی صنعتی ماہرین پیدا کی او دا وزارت عظما او دا وزیران او دا ٹولی اوزے کا قسم پا خدای قسم می دتا و خوالا که دا خدای پنیز دا یو عالم یا دا یو حافظ دا پیزار دا خور برابر قیمت دا دا خلوی نعمت تے عالم خو اغدی چی قرآن کی رب العالمین گواہی ورکی قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون او پدا سے انداز باندے اللہ ورکی قل اے مبارکہ محبوبہ دی خلقون تخبل تپوسو کا جواب مور کو تتا پوسو کا دا خبرہ دا سے آسان خبرہ دا بے دلیل خبرہ دا کی دی بخبلہ جواب دنے در کئی دلیل ورنمو آیا دی بخبلہ در تا جواب در کئی دا خبرہ پٹا ندا صفی ندا خکارہ خبرہ دا چی حل یستوی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون چی آیا عالمان و غیر عالمان برابر دی که ندی دی نخبلہ تا پوسو کا دی برا تا پخبلہ ہوئی چی دا کم دیکی دیش یو سلے دے چھے گا تا یو ہنر زدہ دے او بلتا گا ہنر ندے زدہ دوالا کم دے برابر کی دیش یو سلی تا دا سیکلو یا دا موٹر سیکل دا پنچر ہنر زدہ دے او بلتا دا ہنر ندے زدہ دوالا پا دی فیلڈ کی کم دے برابر کی دیش یو پا الگ تا مصری توب زدہ دے بلتا ندے زدہ دوالا کم دے برابر کی دیش یو الگ تا دا گاڑو دا پنچر چل زدہ دے او یو غٹ خان دے نواب دے بسر قیمتی دا دے سلو رکلو روکو گاڑے دے او روان دے اٹھے رے پنچر او سٹپنی ورسر نشتا اگا ما شم دے بچی راشا پنچر لگاوا اگا ورطوی بابا گیس نشتا بجلی نشتا اگا ورطوی اگا خان بابا وی چی بابا جی راشا دا سچلو کمالا گرمین مل شما اللہ سچلو کوا دا خو گران کار دی کرنے زبا ترکمی پور دی گاڑی کے ناسیم ضروری میٹنگ دی اسلام آباد تروانیم اگا ما شم ورطا ہوئی چی بابا جی ٹول مرتا دی ما شمانو بانے نخری کردی دی اور بل پنچریم نشتا دی اور تبریم پنچر دا اگا ما شم ہوتی بابا جی بجلی نشتا سو کم اس وائے کار سل روپے والا زر روپے والا پینزہ ذرا والا کو خدا دا پارا قیمتی میٹنگ دے گوارے کمیس شو کار میں خرابی پنچر لگاوا اما شم غلی غندی ورطا خان دی چی دوستنگ شا بس ما تا محتاج ہے نشی برابر دی اونر جدا شے دے نو چی اللہ پاک پیغمبر مبارک دا فرمائی چی تا دی خلکو نا تا پوسو کا دوالا برابر دی دی بخپلا جواب در کئی چی کی دی نشی چی عالم و غیر عالم برابر شی او بیا سا فرمائی انما یتذکر اولو الالباب اقل من سڑی پدی پوئیگی چی دا مولا مرتبشتا او دا غیر عالم کم دا او که کم انسان وی چی نا دا مولا غور ندی دا بلتی غور دی نو دا خدای دا کتاب دا وینا مطابق دا اقل من ندی دا بیقل دی من دی خلکو توائی پا بچو علم وکی او زبا تاسو تیو مثال در کم یو نمونہ دتا پیش کم تاسو بخبلہ پیش ہے نمونگ دے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ و خاص شاگر دے حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ یعقوب اینمو یعقوب او مور بلے گا رنگ سازے لچے بچے رنگ سازیز دکا او یو اوٹل کی بے کار بکاو پخوا پا دے اوٹلو کی چھے نو در اوٹے باو دا پیو لسی بخر سیدہ نسوک چی برا دل دب پی ور تا جوڑ کر لسی بے ور تا جوڑ اکللا اسم لاہور کے سہر کے دا لسیان ملیستان خلصے گی چی اور رواج پکے نو اگا زمانہ کے یو دل امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لیو گلاس لسی روڑا لیو دا خوخ وخشوی دا لکھ دا غیر قابل دے اگا اگدق سر دا تنکو و خیر مور لے گا چی بچے دا اٹھل سر سر دوستا جی نرنگ سازیز دا کا یو نر بز دا اب سار تو مازیگر ماخام بو واپس کے دا او استاد بولا دو سلو روپے جیب کے چوئے یو ذل پلا را تیرے دا سی یو بٹ مجلس ہو خلق ناس تو دا ابو یوسف قاضی کی ترس تو جوڑے گی یعقوب دی ورننا وقت چی گورم چی دا مولیان سکی دا جمعات کے سپینو جامو والا را گنشوی دی چی دا سی جلسہ جلس تی ورننا وقت وی قتل
نو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ناستے اور شاگردان تیراتا ہو اور سب آستے دا قرآن و دا سنت خبر شروع دی دا آیت دا دینا دا مسئلہ معلوم ہے دا دی آیت دا معلوم ہے گی دا دی حدیث نا دا مسئلہ قلمون بیادی لکے لکے پاس شروع دی یو شاگرد بھی سید دا مسئلہ بلوی دا مسئلہ یو ڈیبیٹ شروع دی اور قرآن و سنت باندے پاس شروع دی دی یعقوب لے خوان ورکو اوہو دا زسکوں رنگونو پسے گردوں دا دا خودے قرآن دا پیغمبر حدیث دا خلق ناس دی دیر دخوان دی ورکو بس کے ناس ورکو سبا بیا کے ناس بلوز بیا کے ناس دا رنگ سازی پر خور مورتی بلوز تا پوسو کو یعقوب بچے اگر استا جی پیسے درکے کہ نہ درکے تخو تشجیب دین تشجیب رازی دی خود غک نکے که مور تا ویم چی موری ما خلار بدل کرده ده نمور غصه کی که ویم که استاجی نرا کهی پیسی دروغو کی رازو خاموش بلو چی سار دی رووت مور بر پسی رووت مور برقا پا سر کلا پتا رووت جی در مادا دوی گورم دی کم فاضی چی سنگ مور بر پسی دا دی نیغراقی دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی مجلس ترانا ناوات بس مور پویشوا چی رالا مور دا دروازه کیو تیر او ما خوی دا ما دی بچی لارا بدل کرده دخو اگر خشی پری خیلی دا مولی سیب سرا ناست را لو پی امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی اواد را پور تک آئے حضرت مولانا سیب مولی سیب ارسو استلاچی واقع زمانہ کی خدای دا پارو کا کنڈا خزی ما دا غیو بچی دی دا پری دا و دا دیزان سرا کینو لی دی دا سکی دا مولا سیب زمان دا بچی دی دلتا کینو لی دی امام سے بے روخیار ویتا دے بچی باندے سکول گوانے ویتا وطا اونر زدہ کون کہ دے سو اونر زدہ کی ملل شلو پیو گئی نو تازان سرکے نو لے دے بچی دے رالا برباد کیا تشجیے براز دا مولیان دے خلقو تاسی ازگار گون دے فرقہ کیا دا خلق کوئی اے مولوی لوگ جو ہے یہ بیکار پرزے ہیں نا بس مسجد میں بیٹھ کر کاتے ہیں اور پیتے ہیں اور بس دا ازگار خلق دے دا ماوی که زمان دا کارا خبر شو توبی باو باسه یو دمی بچی تا دا دمتوب چل خواه اگه چل دا رخصا و دا دمتوب نزده که امور ورطای بچی سم چگنی پدا سی غم با دیوارم چی تر مرگ پوری با دخلاص نشه بچا وطاوی دا سغم دی وی تالیب کومه لگیا بای پا تالیبی که دولش پا با کتاب گوری سار با استاس تا نستی وقتی چی سی تالیبی که منت بوزگار نشه او چکل ملاشے رولش بابا کتاب گوری سار با طالبانو تا خیر جل با دی اوزگار نی جل من طول اروز شپا نا اوزگار ایو خو الحمدللہ پا دی اقبل نا اوزگار تیا دا اللہ نا دیل زیاد خوش آگئی شکر للہ نیر دا خدا نا خوش آگئی من خلق دا اللہ نا دیل خوش آگئی تو خلق فکر من دی او سوچونو کی فکرونو کی پراتے دی والحمدللہ من دا خدا نا دیل خوش آگئی من غواوی که خدایا تا مونگلی دا شکریت طاقت و توفیق را مخیطا دا پیغمبر دا حدیث و کتاب پروت سیب دینا لوی نعمت بلشتا رفتا ناصر اصر طالبان دی دا صفی شاگردان دا پیغمبر وارثان لاتا مخامخ ناستی اغا خلق منتا مخامخ ناستی جس کو فرشتے اپنے پر بچاتے ہیں اغا خلق منتا ناستی فرشتے وزر خوری ورد نمونگ لپارا لوی سعادت غنیمت بلکم نمونگ پیو سید جاڑو پیو سید مونگی خدای نا قبول نشی چی تا رد نشی پروتے گا مونگ پیو سید جاڑو چی خدای نا قبول نشی اسی نا رد نشی مونگ پدی جاڑو چی خدای مونگ نا شکر نشو اللہ دا شکریه توفیق مونگ نسید دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سیب من اگا دا امام یعقوب مون وانتا وی دا بچی دی را تا گٹ وٹ کو خدای دا پارا پریگی دا امال اللہ شلو پیو گٹی نو کما گندی ملاوی کنا نو گو سبا وو دا شبا خیراتی سبق مرتخیم یو رو پیتے نالم نخری دی بیلے جوڑی کلی امام سے بیلو خیار اگا تا پتا وچی دی بچی کی یو کمال شتا دا دی بچی نا بخدای یو سی یو شی جوڑی انشاءاللہ امام سے ورتوی ویزا ورتو نرخیم کن ویتو تسو نرخیم ایک بخت دا سی انر وردخی چی بیا بدا پستے چل غوزو با دامو الواگانی خوری دیتو خیار تو امام سے بیزو دا سی لفظی ورویشتا
چې د پستې بادام چې الغزو الوا الوا نوم چې واورېد د قاضي ابو یوسف نو نخلې نه لاړې روانې شوې الوا خوب شې دې سه نو څه وایي لاړې څنګه روانې شوې داسې ګوره دې ټکی ته واوره دا نه وایي چې دا څه هنر دی دا نه وایي دا وایي وایي د هنر به کله زده کړې کب سیکھے گا دیکھ کب سیکھے گا نا پتہ لگے دلا یہ تو غریب حلوا تو شوق پیدا تو جن جیسے کبھی کہ دس سے شیر ہے سو نر دے گا بمنگوی کہ نا اسے تپوس کے وہ جتا ہوئی کل از دا کئی پتہ لگے دا چھے کل مانا حلوا با کل خرم حلوا زبردست شیر تا سو کو پی مونگ بدنام کڑی ہوئی وی دا مولیان مدوا خوا ادو مونگ بدنام کڑی ہوئی مولیان مدوا خوا خدا بلکل دمو خوا خدا ما یو دل بیان کې مونږ چې الوا خرو زموږ ثواب کېږي تاسو چې خوره ثواب نه کېږي یو بابا ما توی ذات در ترخذو والا خو یو الوا دا نو ستا ثواب کېږي زما نه کېږي ول ستا الوا جنت ته راغلی یو سړی پخکړی ده کنه مې بابا جی نیت تقوا کې ده زه چې الوا خورم زما نیت دا دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب الحلوه والعسل زما د محبوب پیغمبر شاته الوا خوخو زه په دغه نیت خورم د پیغمبر تابعداري کوم دغه محبوب غذا خورم زما ثواب کېږي ته د سویټ ډش په نیت خورې ستا ثواب د کمې نه وي ته خو دې لپاره خو چې سویټ ډش ہے نا کله هضم کرے گا مزیدار چیز ہے اور زیب نہیں نہیں میرے محبوب کو پسند تھا میں اسی وجہ سے کہتا ہوں حضرت انس رضی اللہ عنہ کدو بخوڑ کدو اللہ وی ولے وی رسول اللہ مبارک سر پر اٹھے ناس تو ما نو در کدو ٹوٹے اخوا خیوے لا ازال احبہو اسی وقت سے اب تک مجھے کدو انتہائی پسند اور مرغوب ہے نمون پا دین ادخل او دو خوخپلو طالبانو تبایما چه طالبا گوری کده الوا پلیٹ در تچا کی خود او اول نا خیر پور دی خلاص نکا چه سرمن دیو باس اسی پی بدن آنے نو ولی نخوری او دا چه من گواده که دا دو دیگا الوا پا خشی دا تون مولیان خوری در سلور مولیانی اگی غریبانان پا شریک یو پلیٹ گو خوری باقی تون تاسو خوری او بدن آم مولا دی خیر الوا خشیر الوا خشیر ما ته ډاکټر یو ځل وی الوا کم خور خواږه کم خور شوګر بده چې سیل کوم یو کوټه تیز شی وسو وخت کې الوا کم خور او خواږه کم خور روټه مې خور چې الوا کې خور وقیر لري مې دار هغه الوا ته چې ملاق ما ته غزوی بابا د سکه مې الوا خور وی ته باندې ډاکټر خواږه نه دی بن کړ دماغ دماغ خراب ډاکټر وای چې شوګر ټینشن سره زیاتی ڈاکٹر وی شوگر سے زیادہ کی دا الوان خلو ٹینشن جوڑے تینا خلو ٹینشن جوڑے یوین والے سر با یو معمولی درجہ اچت شی یوین والے سر با سنو چیتی گے لکا یو درجہ با اچت شی یو پیند درجہ با اچت شی چینا خلو ٹینشن جوڑے گی زبردست اچتی گی بلڈ پیشن مچتی گی دیکھوا کدا خدای بندہ الوان سے کپرے دے کاؤ الوان زبردست کاو امام صاحب و خیار یو دل امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مخاق مذہب سر طالب تھے الحمدللہ یو ملا سر خد پا کور کے دن سر خفگان پا جا کر شکر کور خد دے صحابان سر خبری نکو لے ملا صاحب اتنی خبری ولی نکی وی نہیں کن در سر قرآن شو سر مولا صاحب لگو سوال اللہ وی کتا ما سر سبا بان کو ری خبری نکلی تپا ما پدری و طلاق و طلاق دا دا طلاق و نخذ غریب یری او دا مکوی خواب دی نظام ساتے خذ و سرمون گوری ظلم کو خپکی گئی ما دا نانو مجلس ہم لیغی دا پارا مخابرہ خذ و سر انتہائی ظلم کی گئی دا دوست با دوست سر کاروبار شریکی روان بشی سبا وی کتا سر ما بیا کاروبارو کا و ما دی خذ پدری و طلاق و طلاق ضرور او ضرور بروان راشی خود تا وی کله ما دی رو سره تا خبر وکړي بدرو کانو تلا کته پلار کړه لاړې بدرو کانو تلا یاره ویم چې دا خخته مو چا تکلو په ما زیګر به خبيس بچي خذ له زور شو یو راغه د مسالې ته پوسې کو دا خذ درې طلاق ول کړو له زمانه شو یاره چې لاس مو چت کې او دې سره سپېړې مې وو ما تا بچي وې دا څه کې جنگ نه جوړه ما وې او سره
دا خدے سڑا بانے لاس کے دے ستا لور تا سوک طلاق ہوئی تا خبر کے گے کنا خبر کے گے ستا خور تا جے سوک طلاق ہوئی تا خبر کے گے کنا ظالم دام دا چالو خور بتا من بیر سنو بیر زیادے کھا خزی واحل تکول ظلم پلار کنزل مور کنزل پلار کرن پری خودل دا انتہائی ظلم دے خدو سارا دا زیادتی لی دا خدو سارا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمانہ کی با دے سلو خزی واحل نو حضرت عمر اعلانو قوی کنن نفس چا خزی واحل سرمن با باسا اخو زبردست مجاہد انسان و بہادر بس خلق والتا کول پری خودل یو غم بلم دے چی خدا نوے نو دا سر خوڑلی بیا با قابو کیسے بیا خدا رمان دیرا گرمی کی پریدی دینا نو احل با نکے او پرش با کے زمان علاقہ کی پخوایا بڑا سڑو ما سر را رے زمان تانا کے دویم نمبر ودا سو تو ایڈیشنلی سکو ما تو یہ رجی ڈی پی او سرستا تعلق رستا میں نہیں او یو زمان جو نہیں رہے راوس تو یہ غیسے جو کڑے او سر سینی رہے بڑے ری ایڈیشنل کڑے ما وہ تو وائی چیدہ خود زمان کرتا بھی رہتی دا کہ ما اسے چوکی او بلو دی ریٹر کے گا مچہ تیسے جو گیرت ہو کم ما گا ڈی پی او تو ٹیلے پھولو کم ایلا کا واقعی تاخر ظلم کڑے دا اگا جونئر دے سے چو کڑے دے او اگا چھے کم سینئر بڑھا دے نو اگا دے ایڈیشنل کڑے دے دائے سے چو لگا ما تے مولی سے پر دے برش نشتا دکے پرش نشتا پرش مونگا گئے سے چو کو چھے پرش کئے نو دا پرش مرش کوئے خو کو تک تبا نگو تے کوئے گوئے کہ پرش تے پری خود کنا بیا توبہ و باسا گوئے بیا خد سارا جوندم گران دے نو خبر میں دے پورے کولا چھے حضرت عمر سے بیلانو کہ وال خلق پری خودل میں دے خدو با دے خاوندان لے جوابو نور کرو میں او بانڈی سی دے آغتا خد جوابو نور کرو او بانڈی سی را گئے حضرت عمر سے تا شکایت لے وی سیب تامن دوانو نبن کری و راشد مون حال گورا نو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر نکاہ کی دا حضرت علی سے لرو مکن سو رضی اللہ عنہ دا غی عمر کمو گدارا بے او سرکولا وچی بانڈی سی را گئے دروازے والا دے دروازہ چی والا دے وقتی اگر ام کلثوم پہ حضرت عمر آوازہ اوچت کرے باندی سے خود سوچو کہ چی مون باندی خد آواز اوچت ہے میرو المومنین باندی خود ماں خد آواز اوچت کرے یہ دروازہ والا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ رہوا تھا مرگری سوے یو مسئلہ میں روڑے ہو حل شوا کیسے حل ہوا تم نے بیان نہ کیا کہ بتایا نہیں اور حل ہوا وی ما دخپل خد شکایت روڑو چی خدا منگ لجواب رکی پا منگ آواز اوچا تی ستا علم پا کور کی ولی دا چی تا گزارا کی منگ بے سر کی کوا ابھی سنو حضرت عمر ورطا سوئی وی خد ستا پینزی ڈیوٹے کئی سو سو وش میرا یو دا تا دوڑے پا خیر دا غٹ خدمت تی قسم دا غٹ خدمت دوڑے پا خیر چی در تا پا خیر دی زمانہ کیا گا زمانہ کی چی نا ترکاری در تپخی بیا پریکول کئی بیا اور بلائی غریبا بیا ستا میل مجرا شی لس میل بانے دی روٹے پخوا او تاسو دا خاریان خو خی بازار نمبر اوڑے منگ سکو منگ سر بازار نمبر دو بجے را تا ٹیلیفون شی دو بجے ٹیلیفون شی مولی سیب در لو سو کسانی پینزا روڑے برابر آوڑا ستا ماما پلار پر روڑے برابر کی پر دو بجے روٹر کم دی پتو رنگ دور روٹر کم دی زمان یو دوست ناغرہ تا ٹیلیفونو کا عبدالجلی جال سے وی پیجے انو میں ناخ لما وی منگ در لو دے غرما و دا اوڑی دوانی میں بجے وی یا درے وی خوب ہے پاس ہونا وی منگ در لو ڈوڑا ہے برا برا کا میں سو ہے وی منگ یو گاڑی پینزے کسانی ہو میں کم دیرہ روانی بس دریاب سر نزی ہو میں دا قلتو زے کے کبان روانی مالم روڑا دے وقتی زمان کم دینے روڑا دیتا برا برا کم تو پی خور خار ہونا دے وی خا خا سیٹ رو بڑو میں خایا اٹھے کے سبر کا واضح اٹھے کے پا کمال آر برا دے پچار سادا باندے برا دو کلمے ال تک اگر چوک کیوٹل دے اگر ہمیں ادوہ کے لوگ کباب ہم روڑے مستب ہم روڑے ڈوڑے ہم روڑے دس برابر بروڑے بس اگی غریبانان ور سر روڑے جیسے گے روڑے نو ماو تو بس دائیو خدمت پر دو کم کہ کیک بے اکدم در تنزو سے شاد داؤڑے تو سب سر مشی نو چھے دو بجے دو نہیں میں بجے تابانے میں مراشی نو تب وزر سکے او گران خیال دی کر او دا خدا بیام پاگی کے لگیا دا روڑے پا خی چٹنی برابری تو داوکا داوکا نو حضرت عمر صاحب وطا یو ڈیوٹی دل دا روڑے دا پا کولو کدے نکولی او تا دا بازار نا روڑلی او یادی اٹھلوالا دا نوکر نیولی سولو تنخواب دا نا
نمبر ایک. نمبر دو جامع درجہ دی دوبی والا خدمت کئی کدا خدمت ادھر تن نہ کولے او تا تیار جامی وندل دغه تلے لے گلے دوبی لا او یو نوکر دینے وے سورۃ تنخواہ بدتلا. نمبر تین دا کور چپلاسی خدمت کی زی جارو کئی او صفائی در تکئی کدا ڈیوٹی نہ کولے او یو چپلاسی دینے ولی پی ان کلاس پور سورۃ تنخواہ بدے وقتے. نمبر چار دا کور چوکی داری دے کئی یو خدا چھے کور کی غل نہ رازی کدا ڈیوٹی دا دی پزی منوان او چوکیدار دینے بولے سمنا تنخواہ بدے ورکولا. او نمبر پانچ نظر دے پی دا گناہ نا محفوظ دے چھے کم خدا دا پینزے ڈیوٹے در تک کئی او تور سر گزارا نا کئی کئی بس خدا سر گزارا بکوا گزاری نا بغیر بل سر تکول ایم نشی او سا خدا دور تلی را گلے دے وہ حیا دے پدے کے دے چھے خدا سر گزارا کوا او بس لار داوا چھے مولی سے بیلی چھے کلا دے غصہ کی کنا نو گوری کوتاک دا گوتے نکی تبا کوتاک دا گوتے کہ اگر بس آدر پوگا کی جدر نلارم بیا بسکے حیا دے پدے کے دا چھے خزی گوری دیر سخت غصہ ام در تخو مولی سے بیلی چھے گزارا کوا نو زب گزارا کوا بس اس میں تمہارا خیر ہے. او دا سنویم دا رسول اللہ مبارک فرمائے خیرکم خیرکم لے اہلہی تاسو کے بہترین انسان آغا دے کے دا خد بچو دا پارا خوی و انا خیرکم لے اہلی پتاسو ٹولو کے دا خد بچو دا پارا خیمہ. او حضرت انس سوائی کمائل ترمیزی کے رازی ما ضرب امرأتن ولا خادمن قطو کہ رسول اللہ مبارک پخپل جن کے جتا یو خادم او بی بی وحلے ندا اخلاق و تلخایاں مدارس دا بناتو کے داخل کا خویبو پی جنی دا بچو دا خاون او دا کور دا تیرے دلو زندگی بو پی جنی لڑا داخل کا مدرسہ تل بنات کے دا بچو دا تربیت او دا خاون دا او دا خواہ سر زندگی بو پی جنی بیا با جگڑی بنی انشاءاللہ لدی مانا یو دا چاہتا پوسو کو وی پنیٹ پہ سوال را گلے دی مختصر جواب بواری اچھے دا چاہ جواب دیر مختصر و انام بورکے او غسوال دا دے چھے مدرسات البنات مقصد سدے جینا کو دا مدرسو دے نو پدے خود کتابوں نے لکھے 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 خود دا ٹولو دا چھے مختصر جواب تمالا راکے نو دا با انام گٹا میں ماوی لکا وینا نتا پی دو درے سوچو کا میں ما سوچ کر دی لکا میں وہ لکا چی دا مدارس و دا بناتو مقصد دادے چی دا منگ پخوین دو لونو کے دا بی بی فاطمی جلک نمائش دا عائشی صدیقی نقش پیدا شد دا اولی که باس دا مقصد رشتے وی دا علماء سو نلوی کر دیا نن اغیار لگیا دی زنانے بربند اکلے پر دوگو ناو استل پتلونی ورواچ او پر دوگو کتوی دلتا دے پدے او میرا جیسے میری بلکل او دا سی زنانا رویت میدان تا چی ابوی کٹ استین والا کمی سونا چاہی رسولی نشتا بلکہ کمی سونا نشتا بنی نونو کے گرد نشتا او بلکہ جانگو کیوں نہیں کرو کے گرد شاٹو نا چولی دی سر و اختب کولا و سوشل میڈیا مائتا سنو گولا اغیار لگیا دی زمان لور خورتا دا دمانو شکل جوڑو لگوانے دا امریکی و دا برطانیہ و دا انڈیا دا ڈمانو نقش پکے جوڑو لگواری علماء و کارسلے کہ پا دی لونو خویندو کی دا بی بی آئیشہ و بی بی فاطمی جقش جوڑ کی سمرلوے کار دے سمرلوے کار دے الحمدللہ نو سمو دا پسی رات ٹیلیفونو کوئی مولی سے بغینام میں اوگٹ نو میں ظالم بچی اپوٹ نیم خودر سردما کی نقل خودر تما خولے دے الحمدللہ علماء اللہ پا ہر میدان میں کار ہر میدان علماء بد بنوائے بچی عالمان کے پا بچو علموں کے اور دیر خلق کوئی کما پا دی بچی علموں کو ڈوڑے بدا کم دے ماوی دا خستا پا اللہ رو یقین نشتا دے ایمان دی کم زور دے ڈوڑے دے چالا سکیلا شوق سرا نور شوق سرا بڑا سم شوق سرا ہوا رجت چا سرا عزت چا سرا ڈوڑے خوف مگنا خدای راک رس سے رہی تاسو سو کھوڑا طول مرم لاؤنو خوڑا خویند کچالان و توت باٹنگن کدا مخی خدای مردار چرگان منگو خوڑا گڑان منگو خوڑا با خدای اخینو
منتخل کوئی دوڑے دل کوم گڑا لالو میں دا خدا خاطر او کچت ٹیپر پاخه کا گڑا نو نل سخا دے تمون گو خڑا چول دا خخ ورا کو نہ مون الحمدللہ خدا پاک مون دا رب مون لے اللہ دے شکر یہ طاقت را کی بس ورا کو مون گو خڑا تسو سو خڑا او چے کم لے لدو چرگان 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 او مون پکی لا نخری بیا لے کو زور تم دا پنڈور نہ خرم دا سپین کورانی اس کے سوک ٹیلیفون کے گر اٹھائے بما سارا خورے دی سی چر میں دلال لال کڑے دے بخورے خدا راکے کی سب وقت گڑان راکے چیلی راکے قسم پا خدا دم رپایتی شی یوی ما سار دوڑے اخرى بلی ما سار اخرى بلی ما سار اخرى ما تے اوزر ڈاکٹر گولے اولی کلی پا نارا بخورے میں نارا ستا رہا نہار مو تو میں نہیں جانتا نتا نہارا نبی جن میں نا نلو خیر تا نار نیم ایزا خدا دا ناری پا روز نیم پیدا کرے سڑے دا سکے ما تا ملی والا نسخہ دیکھا نار دا نیم سار کے پاسے میں سار کے پاسے میں گیا گرمی کو دوڑے خورے الحمدللہ خدا را کئی روٹ خورم عرص خورم اللہ را کئی نارا کم جانا را دا میں تبا ناری من نار نیو او دا دا تزاق دی قطوے دا من دا علماء کی ناجول ہے دوی دا تنوی دیو ہے دا رشتی آگے دا روح نوی دا ٹول دا بسیار خورے و دا دیر خوراک دلا سنا جوڑے دی غریب آنے چھے دا یوں مولا با انہوں میں نکے لوگے نہ مڑ دے مولیان کے مرید ہاتھ اٹھے چھے مری مولا سے سنا ڈوڑے خوڑے دے ڈاکٹر للا کی ڈاکٹر وقتال تاسی ٹسکول کی دی او اگر دی میرے مولی سب سے بیماری خود ارکی نہیں ستے جب ڈاکٹر دستڑے کا سر نہ نک پورے در پسی گر دی پا مرض گر دی گر دی غصام ورطا ہوا ہے نیک بختا کے شے میں دیر وحالے تو حقیقت منگلہ خدا راکے دیر خدا راکے شکر دی اللہ دی منگلہ دی شکری طاقت راکے نو ڈوڑے خبر مکہ وچے ڈوڑے بدا کم دے نہیں جیسا ماں بچی با دے علم کو ڈوڑے بدا کم دے نہیں ڈوڑے بدا کم دے نہیں روزی چاہ سرا عزت چاہ سرا رزق چاہ سرا بچی چاہ سرا مال چاہ سرا دولت چاہ سرا جن چاہ سرا مرک چاہ سرا ام من شئئن الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم اللہ اذا ارشی خزانہ ما سرد پیو خاص اندازہ نازم علم و کیپا بچو علم نشہ کولے علم و علم نیو نسی من آوکے مدرسو سر امداد قسم پا خودے علماء خپل مشرانو گنے علماء پا کم علا رکی روانی تابا غلطی تدبوز انشاءاللہ حلدیس نیخ طرف پا دی بوزی دا دا علماء برکت تی چدا نا دلی دا برکت من دل تراغون شویو علماء دا ناس تی برکت دا زدہ کی قطوی علماء سر خپل جور پیدا کہ ہر میدان کے علماء سر جور پیدا ہر میدان کے عالم خپل محترم ہوگا نا خپل پیشوا ہوگا او خبر میں کو عالم پس اس پکے مو آئے تبا بس غرق بشی یو کسو او طالبانو پس علماء پس بس پکے سپورے وے او مدرسے ورطا بندہ کڑے وا دا مثال در در کول شم اللہ پاک جب کی چنجی ورطا کڑے او کہ دنیا کی نصر خودے صبر کی صبر کچھ کم انسان علماء پس خبر ہے کئی کنزل کئی مدرسوں پس کنزل کئی بدر دوائی نو قبر کے دادا قبر کا نو کر دادا شکل دس پیو دا خیل دے نو راشا بیاما بیاما علماء سب آیا نید اللہ قرآن دا پیغمبر حدیث بیانے کہ تا علماء پس خبر ہے تا پا علماء خلق بدگمانا کہ تا دین تا بند تڑے تا مدرسو پس خبر ہے مدرسہ کی سب آنے گی دا قرآن دا پیغمبر حدیث بیانے گی تا مدرسو پس خبر ہے کہ دا خلقو پا مدرسو اعتماد ختم شی پا علماء اعتماد ختم شی دین تا دے بند تڑے دا خلق دارے مانے پلم پا بچو علم نکے او چی بل سڑے کئی ودا ملاخص سڑے نرے چی خلق بچی نور لیگی مدرسہ خنہ دے چی خلق بچی نور لیگی چی شاڑ پاتی شی بچو علم ہو کے خان علماء سر کینے علماء سر ہر میدان کے بس عالم پل مشر و پل پیشوا گنا ور بسے دے انشاءاللہ غلط تبلی نبونے باہر کیف ہو نو آغا ملا سے وہ آغا خپل خد تاوی ایک تر سبا خطو کوری دی خبری و نکلی وما پدری تلاقا تلاقا بس خد ابلستن تاو خطا نیما سر لاندے کا نیما خول لاندے ملا سے بھی دا سب پغم بوڑی دی ما خود دمکی ورکولا تلاق و نخذ یری گی دا با خبری شروع کی میں اس کے غیب علاق و سر بخور خلا بند دکلا الکسات تیر شو ملا سے ابن خوالی روانی شو
اخذے سبا میں ویلے دے گڑے خوبے نا او سبا را روان دے پتے دے کہ خبر دے انہوں پہ درے طلاقہ میں ویلے دے وہ تسکے دے پس اکر او خضا امک کا لاس خوزے چینا کم دے سر خبر مولا سے وہی دا سپا مصیبت ہوئے دے لڑا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پس دروازے ورتے ہوئے لگا امام صاحب تاجود اللہ پاس امام صاحب یہ غم کے گیرے مصدی خد خبر نہ کولے ماوی کا سبا خطو پور دے خبر انہوں نے پدریو طلاق و طلاق اگے کھلی تے جلند الک خبر میں پے اوئے سکے تا وہ سر دی اس نو سر دی جو بس تے وسا چھوڑو کور والے سر دی اے ور بشی خیر فکر نو کر ہاں ما تا گو اگے سلی امام صاحب پسلا امام صاحب دروازی نا سر سو کے صاحب مسئلہ کے گیر خدر اثر خبر نہ کولے ما ور توے کے کہ خبر بدرو طلاق و طلاق سبا خطو پورے دیو نکلا غمر دار خبر نہ بی زمان خدای بخیر کی ورد در دم دیرا غی دت خدی سر بیا کے نا سی خدی اگر سبا را فادی کہ رو خط مت غا کیو تم غار کے ودم خدو مقل اس خدی کے نکو بیا من سے مام سے پسلا ور اقل دی تو خیال تو تفر سی بانان وی یا کہ علم را دہمن اقل باید یو من یو چٹا کے علم للس من اقل پکار بعد سڑی سرا علم کمی اقل زیادی خدای تیر کار وی بعد سرا علم زیادی اقل کمزوری تب وہ برباد شد غرق شد امام صاحب را رہے وی دخل سرا کیر گڑے خو نوی امام صاحب جمعات گوٹ کے ادھر بانگے شروع کو اللہ اکبر اللہ اکبر خدی خو ہوئی چھے بانگ خو خلق ہوئی خواہ گو خوئی چھے سبا خطر خطر بس بلستر نے مخ کارا کلو خاون تاوی اک کا دے سبا او خط تانا خو خدا اخلاص سکرما امام سے بوازو کہ سبا ندے خط لے مخ کے دے خبر اکلے بانگ میرا تا مخ کی ہوئے بولے دیتا او خیار تو امام سے بخیر نا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ آغا امام ابو یوسف مرتا وی وی دا سے ونر خیمہ چی بیا بدا پیستو چی الگوزو بادامو الوگانی بخیر بس موری بیدا کل بی سبرو کا خدای پاک دا اغی یعقوب نے امام ابو یوسف جوڑ کر دا حارون الرشید قاضی القضات تے خدای پاک جوڑ کر چیف جسٹس کی ورطا وائے لوی شخصیت دا غزی با حارون الرشید سر ناس تو یو دا حارون الرشید لاغ اخپل لنگری الوا پس کرے وائے او پاگی کدا چکے و پستے پالو دا سی دنا چولو اچھی راول ویدا سا شید ویدا نسیب تالے و خاص دیس جوڑ کرے ویدا با پستے شب جزو خرم دا قاضی ابو یوسف لے اسے کہ اگر اخری کہ اگر دماغ پہ مضبوط چھے کہ دین خدمت ہوگی تا سم دا سکا ہوئی کہ خوراک کو کیا علماء رو تا تحقیقت پہ ہم بولے سنجیدگی سر در توے خوشی پوخ کے علماء رو رہے حافظان رو رہے طالبان رو رہے نیت دا کرے کہ دین پہ دا قرآن و دا دین خدمت ہوگی تا دماغ مضبوط چھے کہ دا خدا دا دین خدمت ہو رہے دا نیت کوئی او بیا انر بادشاہو کا روزانہ روزانہ ایسا حلوہ آپ بناو گے اور قاضی ابو یوسف کے اڈینس جاری کا دابال تلے قاضی ابو یوسف لے چلوہ لڑا آگا چی وہ کہتا مور ناس تو وہاں مور دا واخلا بچے سلی ویدہ ما دا استاد ابو حنیفہ خبر دی یاد ہے اگا انر میز دکڑی دی خراو سالو آگا موری وہ جلل وی جلل وی خدای دی استاد استاد ابو حنیفہ قبر انوار نازل کی دا سی انری دا توخو جنن ستا دا برکت تا منگا ملواگانی خو بادشاہ سر سنگ پا سنگ ناسی او کما والا انر دکڑی وی تولو دوی لاسونا درنگونون جامی درنگونون دمارونو پا بچو علمو کے او اخیرت مرتبہ خو رسول اللہ ببارک فرمائی دا عالم او دا غیر عالم با پینزہ سو چند مرتبو کے فرقی سمرہ پینزہ سو چند مرتبی با دلو چتی وی یو مرتبہ دمرہ دلک از مکن اسبان پا بچو با علم کوئے کا خیری کوئی با او یا حفظو کے مدرسو سر امدادو کے دا مدرسو سر تعاونو کے دا علماء سر ملو کے محبتو کے دا علمانو سر طالبانو سر محبتو کے قسم دی دنیا کی بم اللہ خیر در کی او پا خیرت کی بم اللہ خیر در کی دا سو خبری میں احساسو پا خدمت کیس کرے زبیادا محترم رور او دا زمان دیر مکرم دے عبدالروف جان سے دیر مشکوری ماں او اللہ تعالیٰ دل ریل خیر ورکی و عبدالجلی جان سے محترم دا دی طول رونو دا اچھے اللہ تعالیٰ دمرا دا دو مدرسو خدمت خلی دا زمان دوستان دی حاجی غلام سرور سیب ولدی غلام صدیق سیب مرحوم او ملک نوید سیب سر اورنگزیب سیب مولانا اختر رحمان سیب الحاج پرویز سیب الحاج غلام قادر سیب حاجی میر محمد سیب او قاری عبدالبسویر داغی بچو دا پارا او خدمت حسین سیب دارنگ نور
شاہ گل صاحب ډیر مرګری دي دوی چې د مدرسې سره تعاون کوي دوی سره تعاون کوي محبت ساتي دلته کې زموږ یو بل شاګرد قاری یوسف دوی سره مدرس دی زموږ داسې ډیر خدمت کوي لکه بچی غوندي الله دې ټولو له خیر عافیت برکات نصیب وګرځي الله دې مدرسې له ترقی ورکړي الله برکتونه ورکړي او دا چې څوک باندې ونه واغشتل دې مجلس کې زموږ یو بل دوست ناستې ګل محمد صاحب ماته مخامخ ناستې ابتدائی طالب علم الحمد للہ او قاری لقمان سے امریکہ کے غیلم روان دے اللہ دے خوشحال کی سفر اللہ آسان کی جی او دو مازا دوست غلام احمد صاحب دتا دعا کہ دیو بچی بیمار دے اللہ روح صحت ور کی عافیت ور کی اللہ سر ټول بچو خوشحال کی اللہ برکتوں نے نصیب کی دتا نور دوستان دی زمونگا مسر ملاقاتوں کی گے اللہ خوشحال کی او دعا کہ ټول ما سر عہد کرے کہ علماء سر لمنی بلا علماء نے شیخا مکمل ہر میدان کے بودرے گے دا علماء سر انشاءاللہ او دا ټول بچی دا ټول مرګری دوستان ټول الله خیر برکت ورکړي الله ټول په جمع دعا کوي یا شریکا الله زمون ته راضی شي خدای زمون ګناهونه معاف کړي الله زمون توبې قبول کړي الله زمون گا د دې ملک حفاظت وکړي د دې وطن حفاظت وکړي دا ملک هم الله د قران او سنت پر رڼا باندې عبادت کړي الله دا چې څومره دوستان جمع دي د چا اولاد دي یا نارینه اولاد دي توله نارینه اولاد ورکړي څو بیماران دي یا پکورونو کې مریضان دي روح صحتونو شفا ورکړي څو قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي د مدرسې ترقی ورکے او خدای د خپل غیبی خزانو نه غیبی مدد وکړي او مولانا صاحب ته دوه کې مولانا فضل الرحمن صاحب د احمد برکاتوم کې الله حفاظت نصیب کړي الله روح صحت ورکړي نور علما ټول ته دوه کې چې الله ټول له روح صحتونه عافیتونه ورکړي او چې څومره دلته دوستان ناشته الله د ټول د خیر د برکت د عزت جو نصیب کړي د ټول دعاګانې قبول کړي د ټول پزله کې چې حاجات یې خدای ته وته پوره کړي زنانا کې څومره راغلي د مستقبل د خوشاله ژوندۍ نصیب کړي د خیر او د عافیت او د برکت جو نصیب کړي الله ته زموږ رسول الله مبارک سره د قیامت پرز د حوض کوثر پر غرام مرګرتیا نصیب کړي.